السلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ تاسو دې یو څو د چینل څخه تاسو حضور ته حاضر شوی مالې یو نوی ویډیو سره. که چا زما چینل نه سبسکرایب کړی له ځان سره سبسکرایب کړي او د هغه تر څنګ د بل آیکن له ځان سره وهي تر څو چې زما هر نوی اپډیټ ویډیوګان تر تاسو پورې در ورسیږي. څرنګه کولی شو له فیسبوک څخه ویډیوګانې ډاونلوډ کړو؟ تاسو اوس کولی شئ له فیسبوک څخه په یو کلیک سره د فیسبوک څخه هر قسم ویډیو چې تاسو وغواړئ ډاونلوډولی شئ. راځئ چې شروع یې کومل کړو. تاسو بل څه کوئ، خپل پلی سټور به خلاص کړئ. چې کله پلی سټور به خلاص کړه، پلی سټور کې بدله تنا څه لیکئ ملګرو؟ ویډیو ډاونلوډر، ډاونلوډر فور فور فیسبوک. چې کله مو دا ولیکو ملګرو، د باندې به کلیک وکړئ. چې کله کلیک مې وکړو، دغه فیسبوک ډاونلوډر به تاسو را ډاونلوډ کړئ. چې کوم دا کرښه لکیر چې تا و ملګرو، دغه شی به را ډاونلوډ کړئ او دغه آیکن او دغه ریټ به تاسو ډاونلوډوئ، په ده باندې به کلیک وکړئ ملګرو. او د ده تر څنګ د دغه لینک زه هم د همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې هم در کوم، لغ چې هم تاسو په راحتۍ سره کولی شئ ډاونلوډ یې کړئ ملګرو. چې کله مو دا ډاونلوډ کړ، بعد لغ نه اوپن باندې به کلیک کړئ. چې کله فرسټ ټایم تاسو دا کلیک کوئ ملګرو، دلته تاسو ته یو آپشن راځي ملګرو، یس اور نو راځي ملګرو. تاسو به دلته نو کلیک وکړئ، نور به یې پرېږدي ملګرو. د دې لپاره ملګرو چې تاسو یو ځلې اکټیو شئ، یعنی فعاله شئ، چې تاسو دغه لینک څه دی له خپل فیسبوک سره مو دا لینک شي ملګرو. چې کله دا کار مو کړو ملګرو، دنه به بیک شئ ملګرو. تاسو به څه کوئ ملګرو، اوس له فیسبوک څخه هر قسم ویډیو چې تاسو غواړئ ملګرو، دې جنې به دلته تاسو ډاونلوډولی شئ. ګورئ زه خپل فیسبوک خلاصوم، اوس به تاسو فیسبوک وګورئ چې فیسبوک کې زه ویډیو تاسو ډاونلوډوم. تاسو دغه ویډیو آپشن وینئ ملګرو، دغه ته د ویډیو آپشن وایي ملګرو. دا دی دغلته هر قسم ویډیوګانې چې دي ملګرو ستاسو دغلته شته، چې هر قسم ویډیو تاسو غواړئ دلته پیدا کولی شئ. په ده باندې تاسو به کلیک وکړئ ملګرو. چې کله په ده باندې کلیک وکړو ملګرو، دلته ګورو ملګرو، دلته هر رقم ویډیو شته ملګرو. دا وګورو ملګرو، دغه یو دغه ویډیوګانو کې یو ویډیو راواخلئ ملګرو د ډاونلوډینګ دپاره ملګرو. زه ګوره دغه درې نقطې وینې ملګرو، دغه درې نقطې زه به تاسو ته اوس دروښیم. دغه درې نقطو باندې کلیک به کړئ ملګرو. چې کله درې نقطو باندې کلیک وکړو ملګرو، دلته کاپی لینک باندې به کلیک کړئ. چې کله کاپی لینک باندې کلیک کړو، ګوره هماغه ډاونلوډر هماغه فایل ته بیایي ملګرو. دغه هماغه ډاونلوډر فایل ته دا دی ملګرو، هماغه فایل ته لاړ ملګرو، دا ډاونلوډ کوي ملګرو. تاسو به لږ انتظار شي تر څو چې دا ډاونلوډ شي، زه به تاسو ته در وښیم ملګرو. دا دی ملګرو ډاونلوډ شي ملګرو. همدغه ګوره بر لیکل شوی کمپلیټ کمپلیټډ، دوه ویډیوګانې ما ډاونلوډ کړې، دا یو دا اوس تاسو ته ډاونلوډ کړو ملګرو. او دغه چیرته دا په ګیلري کې سیف کیږي. که ویډیو مو خوښ شوی نو لایک یې کړئ او له خلکو سره یې شیر کړئ. مننه، د خدای پامان.